کرکوی ولاړی به د سری جنډې سبا ته پاټک وی مومن ک یوسف زیوی پر دیوی ک خټک وی ک جنگ شو پدی جنگ کی بډوم به شهید بابک وی نو روزی بزمری پوینو سره د 400 دینا کینا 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 ډیر مننه جی ډیر مهرباني ورو غزل کینا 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 نو پاغا اته نظر کې ورته وګوره یو پي ملي کله دی وی بابکا ته د ورک پختون دوه کو ترجمانی بابکا ته د ورک پختون د اوخ کو ترجمانی بابکا د دې خاورې د درخو د زړه جانانی تا امن د لیلا په خړه پوزه کې پیزوانی منصور د قاضي دربار ته دار پسې روانی په چغه د لړزیګ غرونه اوسه پورې ځواني وطن کا گانا پروت تے تے نوے باچا خانی دا یو ٹکے دے درون دے دا ٹوپا کو تما چینا کینا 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 پا یو آواز دے سر کارغانو ایخ دے پخ پو کی پا یو آواز دے سر کارغانو ایخ دے پخ پو کی پامیر نا تر تور غر دے غلمبا دا گل درو کی فیرون تا دے صفا صفا وینا دا پا پختو کی کسپین دی لگی دلی دی هر سمر پا ویختو کی خو اور دی لا تازه دی دسرو وینو پا قطرو کی ملالا با دی اڑوی میوان که پا ٹپو کی پا شرنگ لیوانه تیر شده بادار پا زولنو کی نو پا دیر تکی بدمار سڑه رون صدق پینا کینا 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 اوچت شا دا ترولی پختانی دا زڑا آوازا اوچت شا اوچت شا دا ترولی پختانی دا زڑا آوازا راکرنگ شا د مغرور مغرور زنجیرونو د زړه سازا رازه د تور پیکای د لور د تور استر ګنازا راپور ته د ستر میرویس ته لوی لخر اندازا راجکشه د سپین غره او تاتری د سر فرازا راتاو شه په کارغانو د بونیر د غرونو بازا تحریک تر روان کده باچا خان د وجرینا کینا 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 چوندې شهید ګرزا خپل الله در سره مل دی ژوندې شهید ګرز خپل الله در سره مل دی جنت په چغو نه دی دا د وینو په بدل دی ستا سترګو کې پخپله د جابر نظام اجل دی زما د مور د اوښکو اور خو ستا په سینه بل دی هر څوک په قدم قدم دی لاره کې مقتل دی خو زار دی د غیرت نشم بابک مرګ یو ځل دی که مړ شوې هم اواز به ورکوې د جنازې نه کینا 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 نو هر څوک د وطن گریوان شلیدل تار پتار دی هر څوک د وطن گریوان شلیدل تار پتار دی خو بیا هم د بلور په پښتنو وینو سنگار دی هر څوک په هر بام د تکبر د قاضی دار دی ورکړې ما په سرو وینو بچی د افتخار دی که حق د پښتنو خوړل ته وایي چې کردار دی نو ټیک ته بیا بابک خو هم غدار هم ګنانګار دی خو هسې نه چې جج ته یې هم ووځي د خولې نه کینا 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 خدمت د ولس کړه ده هسې نه پړسیږي خدمت د ولس کړه ده هسې نه پړسیږي ایجنټ خدا چانه ده چې ډالر ته به ماتیږي د مرګ نه چیریږي دا به نور خلک یریږي بابک کډړ خوړه ده چې ګولې نه به پټیږي ازمیخت وکړه ته مرګ شه ده به نن درته ګډیږي زمره ده او زمره خو ګډړانو کې تاویږي کارغنه ده چې رپی را کارغنه ده چې رپی را کوز نه شو د کوټې نه کینا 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 زما تپوس کوي د هر نواب او د جناب نه زما تپوس کوي د هر نواب او د جناب نه سری ویني د سواد غواړي په لاهور کې د ګلاب نه او باسي د کرک تیل د چودري صاحب د کباب نه راکاږي د تیران اختر د خلکو د حساب نه اوس غواړي د بونیر سنگي مرمر د هر کتاب نه سکو فر د غواړي بجلی خپل د پنجاب نه پټکې به ورته جوړ کوم د مور د لو پټې نه کینا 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 زبردست خو ستا په سر به مری پښتونه ستا په غم ککړ دی که پړ دی خو زما د پښتنې په سالو پړ دی که خړ دی خو زما او ستا د کور په دوړو خړ دی د ده خو دغه ویر دی که محسود دی که داوړ دی چې یو شي پښتانه وزیرستان که باجوړ دی که مړ دی خو هم ستاسو د بچو دپاره مړ دی دا ځکه چې پیدا دی د بیباکې پښتنې نه کینا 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 نو منظره چې ترسو به پښتانه په کور کې ورک وي منظره چې ترسو به پښتانه په کور کې ورک وي منظره چې ترسو به د میرویس خاندان سپک وي زما قسمت که دغه د پنجاب د اړو ټرک وي ولاړې به د سری جنډې سبا ته پاټک وي مومن که یوسف زیوی پر دیوی که خټک وي که جنگ شو په دې جنګ کې بډوم به شهید بابک وي نو روزی به زمری په وینو سره د 400 دینا کینا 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 ډېره مننه جی ډېره مهرباني.